مری خو پلار د پیغور نزی د خپل تاریخ ته مختور نزی او شور کوا مده په شور نزی پختون جنت ته پزور نزی او پر ازا تر دو دخو در سره شده ایک شخص کو گرانے میں لگے ہیں اس بال تیرے ملک کے یہ سارے گرے ہوئے لوگ America is great because America is good. Absolutely not. Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. کابل میں دا سلسلہ بدنام زندگی زمانہ گور نکی گی غلام زندگی او زواڑ مچ منگا غلامان چرتا کی نشو ز واڑ مچ منگا غلامان چرتا کی نشو زما در نلگے شپختن کام زندگی دس شپی ہم پمنگ راغلی چ سحر نو دس روجی بمنگ نیولے چ اختر نو وا چ می دا مرگ پ خبر شنشوا د خندان ورتا چې مې د مرګ په خبر شنشوا د خندان ورتا تا مې په مرګ خوشاله نه و خو باور یې ټکای ټکای غلطی با سره نیسو ټکای ټکای غلطی با سره نیسو تبا ماتا زبا تا ته تلاوت کړم ما پدی باندی منلے صاحبا ما پدی باندی منلے صاحبا ہر ظالم سر دیورانا عمران خانا مولا چابک شاہ ازان وکڑا دیار لوی دل استرگی زڑ سورہ کوینا او چی گر دمر دمیاش تیری گی زما لالای بروجی نیم خوڑ لے وینا زړه د عثمان غوندې غني ساتمه خو بې وسي د جیب خالی ساتمه څو ځلې پرېښودم په نیمه لاره بیا هم باور په دې سړي ساتم حق حیرانه به یو دواړه په اختر کې سړی چاله ورکړي غاړه په اختر کې مسافره دا وعده را سره وکړه نه به جاړم او مه جاړه په اختر کې صدې خود خپل زړه پر هرونو ته بجاړې د یار د لاس در کړو رومالونو ته بجاړې آها او ما م پرېک دلالیا ګيري داسې بده پرېک دم ها نامه به مې په ګوري او قبرونو ته بجاړې هاي اگر دنیا عمران خان کے خلاف ہے تو میں اس دنیا کے خلاف ہوں 2018 میں عمران خان ہمارا انتخاب تھا اور 2023 میں عمران خان ہمارا ضد ہوں منم اختر تورا زشتہ خزر صبری کی کلا منم اختر تورا زشتہ خزر صبری کی کلا یار زما مبارکی او کی اول ولیکا اخپل خپلو پردی کړم خپلو خو په بار کې کوږ لرګی کړم تل مې ګریوان ډک مې د لاسونو نه خلاص په ژوندون نشم د غمونو نه عمر سره سمه دې خواري راکړه خدای دې څنګه زندگی راکړه